په 2000 میلادي کال کې به پاکستان او پاکستان کرکټ ملي لوبډله له کومو کارونو سره مخامخ شي. سلامونه او مینه، وخت مو په خیر. تاسو ګورئ یارانټو یوټیوب چینل. ملګرو، که هر چا زموږ یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړی، په مهربانۍ سره سبسکرایب کړئ. د کرکټ نړیوال شورا ICC د راتلونکي 2000 میلادي کال آسیایي جام سیالیو قرباتوب پاکستان کرکټ بورډ ته ورکړ. په سنگاپور هیواد کې د کرکټ نړیوال شورا ناسته ترسره شوه چې پکې د پاکستان، افغانستان، هندوستان، سرلینک او بنگلادش کرکټ بورډ چارواکو ګډون کړی و. په دغه ناسته کې پریکړه وشوه چې د 2000 میلادي کال د 20 نړیوال جام څخه وړاندې چې په استرالیا کې ترسره کیږي، لومړی د آسیا جام سیالۍ په پاکستان هیواد کې ترسره شي. ټاکل شوې ده چې د کرکټ 20 نړیوال جام به د 2000 میلادي کال په اکتوبر میاشت کې په استرالیا هیواد کې ترسره شي، خو د آسیا جام سیالیو لپاره د سپتمبر میاشت غوره شوې ده. لکه څرنګه چې د آسیا جام سیالۍ په 20 او 1 دواړو فرماټونو کې ترسره کیږي، پریکړه وشوه چې راتلونکي کال سیالۍ به د 20 فارمټ کې ترسره شي. د کرکټ نړیوال شورا د پاکستان هیواد امنیتي وضعیت ته په کتلو د لوبو لپاره د ښار تعین نه دی کړی چې دا لوبې به د پاکستان په کوم ښار کې ترسره شي، خو د پاکستان کرکټ بورډ څخه یې غوښتي تر څو زر تر ژره د ځای تعین وکړي. تیر وار د آسیا جام سیالیو قرباتوب هم د پاکستان هیواد په برخه و، خو د هند کرکټ بورډ د پاکستان ته له تللو څخه انکار کړی او ویلي وو چې یا د سیالیو لپاره هیواد بدل شي او یا به هم دوی ګډون ونه کړي. خو د کرکټ نړیوالو شورا په نننۍ پریکړه کې تر دې دمه د هند کرکټ بورډ غبرګون نه دی ښودلی چې آیا په پاکستان کې به د راتلونکي کال آسیا جام سیالۍ ترسره کړي او که به ترې په خپله بیا انکار وکړي. د پاکستان هیواد له 2008 میلادي کال وروسته په دغه هیواد کې د آسیا جام سیالۍ خوند نه دی څکلی. دوی غواړي له آسیا جام وړاندې نور هیوادونه پاکستان ته په تلو آماده کړي تر څو په سمه توګه د آسیا جام قربتوب هم وکړي. د کرکټ نړیوالو شورا په یاده ناسته کې د آسیایي گیمونو په سیالیو کې چې 2022 میلادي کال په چین هیواد کې ترسره کیږي، د کرکټ شاملولو پریکړه هم وشوه. دا به لومړی وار وي چې په یادو سیالیو کې کرکټ هم ترسره کیږي. د آسیا جام سیالۍ به د 2000 کال په سپتمبر میاشت کې په پاکستان کې ترسره شي چې پکې به پاکستان، هندوستان، افغانستان، بنگلادش، سرلینکا او یو د آسیا جام غوروي سیالیو ګټونکي لوبډلې ګډون کوي. تیر کال د آسیا جام سیالیو کې افغان لوبډلې د پام وړ لوبه نندارې ته وړاندې کړې وه چې نړیوال مبصرین یې ګوډ ته په غاښ کړل. په همدغه مرال اوس افغان لوبډله د کرکټ نړیوال جام کې لوبیږي چې ډېرې لوبډلې ترې